یو ښکلی دی په زړه کې وسوسې اړی بدبخته. یو ښکلی دی یو ښکلی دی په زړه کې وسوسې اړی بدبخته. په شپه ورځ کې رنګونه څو پیرې اړی بدبخته. ډېر ښه. یو ښکلی دی په زړه کې وسوسې اړی بدبخته. په شپه ورځ کې رنګونه څو پیرې اړی بدبخته. سهار کې راته خاندي مازدیګر کې مې جانان کړي. ماښام کې مې بیا زړه د یارانې اړی بدبخته. او محافظ چې دی د امن خبرې خپلو لسته. شاهده محافظ چې دی د امن خبرې خپلو لسته. په خپله تیل د امن د ډیوې اړی بدبخته. ډېر ښه شعر دی ډېر ښه. ډېره مننه. محافظ چې دی د امن خبرې خپلو لسته. په خپله تیل د امن د ډیوې اړی بدبخته. یو جام مال راکې ته مور یوې کوزوي کمه. ویداره نه واړه په لار شوملې اړی بدبخته. ډېر ښه دی. هغه چا چې لمبولی او چا چې دی ویشتلی هغه یې ډېر ګلان په جنازې اړی بدبخته. ډېر ښه شعر دی ډېر ښه. او په سیند کې د زمزم پاک په نشي لوی سودخور دی. په سیند کې د زمزم پاک په نشي لوی سودخور دی. په ځان به د زمزم هسې کوزې اړی بدبخته. ډېر ښه دی. دا پیر دی د پوهانو نه ځان ساتي لکه اور نه. دا پیر د ناپوهانو عقیدې اړی بدبخته. ډېر ښه دی. او په کتار مې د بچو کې دانې مې د امیل دي. خاکسار سه عجیبه غونته تسبیح اړی بدبخته. ډېر ښه شعر دی ډېر ښه. بل یو غزل دی چې ارشاد. مزغو کې مې یو نیم سل وسوسې دي راپسې دي. په وروستو باندې نزي راپسې دي. زه ځمه که جومات ته که ساقي له که جانان له اوږو باندې مې ناستې پرښتې دي راپسې دي. ژوندون په مخه مخه اسرائیل او مرګ دي شاته. انسان څه اوږدې دی منصوبې دي راپسې دي. او زه هلته درتلی نشم تو زمونږ کلي ته راشه. ته زمونږ کلي ته راشه. خطونه او استازي د هغې دي راپسې دي. او بې شمېره ګناهونه د الله عذاب له بس دي. ګناهونه د الله عذاب له بس دي. سیلاب دی او توپان دی زلزلې دي راپسې دي. او زه نه ځم اسکول ته هغې وې بابا په لاره. زه نه ځم اسکول ته هغې وې بابا په لاره. شیخان دي او په لاس کې تسبیح دي راپسې دي. او په یو خوا مې زړګی دی ډېر بې سره دی نادان دی. او بل خوا قسمونه دي توبې دي راپسې دي. او زندان کې چې د چا هم د ګناه تپوس مې وکړو وې دا د مور ازار دی او خیري دي راپسې دي. او د مقطع شعر دی چې ارشاد. خاکساره څه غربت څه مینتوب او څه غمونه خاکساره مړه سل رنګه قیسې دي راپسې دي. بل نسیم صاحب یو غزل دی چې د بام نه یریدا د دروازې نه یریدا خبر که پوره نه وه اندازې نه یریدا. ډېر ښه شعر دی بیا ووایه. د بام نه یریدا د دروازې نه یریدا خبر که پوره نه وه اندازې نه یریدا. وطن د پښتنخوا و پکې جرم محبتو دا ځکه خو هغه د یارانې نه یریدا. دنیا د ظلم ډکه د قیامت پروای نه وه. دنیا که یریدا د زلزلې نه یریدا. چې خور د یو قاتل وه د جرګې قایله نه وه. د یو قاتل وه د جرګې قایله نه وه. د روغې خلاف نه وه خو سورې نه یریدا. ډېر ښه شعر دی ډېر ښه. ډېره مننه. چې خور د یو قاتل وه د جرګې قایله نه وه. د روغې خلاف نه وه خو سورې نه یریدا. او د جبر خاپیرکو انقلاب تغلیو نیولی. د جنگ توره بلا سپینې جنډې نه یریدا. ډېر ښه شعر.
چې قبر لیلاړم په چغو په جړا شوم په ژوند ډیرابۍ د مقبرې نه یریدا او بدبخته پښتونخوا و چې د یو غټ منافق به د مخ نه یریدا د ملازې نه یریدا. ډیر ښه ډیر ښه. په ما ډیره مینه و خو زر به په خیرو شوه چې نوم به چا خاکسار واغس هغې نه یریدا. بل یو غزل له نسیم صاحب چې پښتون ته بې خطره زندگی نه میلاویږي. واه واه واه. پښتون ته بې خطره زندگی نه میلاویږي او بې له انقلاب ازادي نه میلاویږي. 2-3 څاڅکي چې ورکمه د قام هر یو سړي ته افسوس ته د غیرت څه دوايي نه میلاویږي. او جانان رانه غوښتلی دی جانان رانه غوښتلی دی زما داسې نصیب دی ټول کلي کې د سپین زرو بنګړي نه میلاویږي. ډیر ښه دی. او انګریز منم کافر دی خو شراب یې ښه سوچوي شاوده هم مسلمان سره اصلي نه میلاویږي. ډیر ښه دی ډیر ښه. بل شعر دی چې نو بې د څه کوشش خپلواکي به څه میلاو شي چې بې له څه کوشش عاشقي نه میلاویږي. او منظور لیونیا ته یې ګورې خوا او شا کې تر لرې په دوربین کې هم سړي نه میلاویږي. ډېر ښه دی. د بابا چې خوله کږه شي په سپینګمو کې ورته اچوي. بابا چې کله روغ وي بیا پیرني نه میلاویږي. او هغې وویې رهبار ته د خاکساره کتاب راوړه یو ځای یې هم شعرونه روماني نه میلاویږي. بل غزل له خاکسار صاحب چې شاد که پې مین شو ملا جان به ځان په غم واړوي. که پې مین شو ملا جان به ځان په غم واړوي کېدی خو نشي چې زمانه یې په دم واړوي. چې څوک هم پیغله پېښور نه په تورخم واړوي لکه چې څوک د ګاونډي سړي شړشم واړوي. او تور دی په رنګ تور دی په نیت د پښتنو وطن ته کرله د خیت په بانه راشي او غنم واړوي. واه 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 واه. هاغه غریب چې لور کړي خرڅه هم مالدار نشي هاغه غریب دی پاک الله په جهنم واړوي. او داسې خو نه وي چې پښتون نه وي یا نه پوهیږي دا خو نصیب نایي اکثر سړی په ډم واړوي. واه واه واه. یار دی که بد کوي مجبورۍ نه ورته داسې خاندم چاله چیچې په سپین کاټن څوک محترم واړوي. واه واه واه. ډېر ښه. هغه ورکیږي هم سپکیږي پښتنو ته ګوره د پلار نیکه چې خاورې څوک هم په قدم واړوي. واه. او په مرګ به واوړي په خاکسار باندې ښه ډېرې خاورې په مرګ به واوړي په خاکسار باندې ښه ډېرې خاورې په ژوند یې څوک به د کتاب او د قلم واړوي. په جړا به یې غمخوار شي د ولس نه به دیزار شي که یو ورځې له ژوندی شوې په توبو به توبهګار شي. ډېر ښه دی. چې جنا مې خوب کې راغی چې جنا مې خوب کې راغی چې بابا مې خوب کې راغی راته سمدستي گویا شو خوشحالۍ نه په خندا شو د غټشان ملک پیدا یې پاکستان ملک پیدا یې ته لا سوې نور بچیا مسلمان ملک پیدا یې. دا خبرې د جنا وې او بېشکه چې رښتیا وې خو ما غلی ورته ووې غلیب نیولي ورته ووې چې قصه د وطن واوره پکې حال د پښتن واوره که خبر د څوکیدار شي که خبرې یې د سرکار شي که یو ورځې له ژوندی شوې په توبو به توبهګار شي. وی خبر مې که د حاله وی خبر مې که د حاله زه شورو شکلیواله چې زه څنګ ورته گویا شم ورسره هم په جړا شم. د ولس وینې تویږي د پولیس وینې تویږي د ځنګل په شان قانون دی د هر کس وینې تویږي عدالت کې انصاف نشته ریاست کې انصاف نشته د سوغلو حکمرانی ده د بدماشو نگرانی ده
په دې ښار ناپورسان کې ستا په ښکلي پاکستان کې بې ګناه به ګناهګار شي سم د ټکه به پدار شي که یو ورځې له ژوندی شوې په توبو به توبهګار شي د جنا سترګو کې نم شو که سوزړه کې یې هم غم شو زه خاکسار ورته ګویاوم ښه صفا ورته لګیاوم چې میډیا د پکې بنده او وینا د پکې بنده د وطن سره د مینې انتها د پکې بنده ګرانی خو ویلا سکے غریبی خو ویلا سکے په هر خوا کې اور بلیږي پښتنخوا کې اور بلیږي ته د ملک د آزادۍ نه د انګریز د غلامۍ نه او بیخي به په انکار شي یا خپل ځان ته به پقار شي که یو ورځې له ژوندی شوې په توبو به توبهګار شي قد غزل قامت غزل سینا غزل او هار غزل رنگ غزل غرور غزل اقرار غزل انکار غزل وقت پیغل توب ځواني غزل شوخ سنگار غزل زړه غزل درزا غزل تادي غزل تلوار غزل زکی غزل غزل مستی غزل خمار غزل شب غزل شبنم غزل چمن غزل بهار غزل سترګې غزل